ته مسلمانه د یهودو په غږ غږ مه کوه، ته مسلمانه د یهودو په غږ غږ مه کوه، ځان به خراب کې په غلطو لارو تګ مه کوه. سم مسلمان شه، یو الله او یو رسول ومنه، بېدیني پرېږده، د اسلام درانه اصول ومنه. د هوا لور داسې بې حیثه در په در مه لېږه، په کور یې کښېنه او سرتوره خور بهر مه لېږه. ټي وي، وي سي آر او موبایل په کور کې ولې ساتې؟ انګریزي توپ یې د اجل په کور کې ولې ساتې؟ کار دې خراب دی مسلمانه، ځان په لار مه ګڼه، عقل دې نشته دی بس دې ځان هوښیار مه ګڼه. چې ږیره وخورئ د ځان نه مؤنث جوړوي، چې ږیره برېت وخورئ د ځان نه مخنث جوړوي. څه عجیبه لوبې دې وکړلې په خپله صحرا، بدتره نشته دی د دې صحرې نه بله صحرا. ستا په تعلیم او په ډګرو باندې دې اور ولګي، د دې دوزخ په سرو سکرو باندې دې اور ولګي. چې ږیره وخورئ د ځان نه مؤنث جوړوي، چې ږیره برېت وخورئ د ځان نه مخنث جوړوي. څه عجیبه لوبې دې وکړلې په خپله صحرا، بدتره نشته دی د دې صحرې نه بله صحرا. ستا په تعلیم او په ډګرو باندې دې اور ولګي، د دې دوزخ په سرو سکرو باندې دې اور ولګي. چېرته تاریخ د خپل اسلام هم په ځیر زور وګوره، خپل ابوبکر او علي عثمان عمر وګوره. د لاډ میکالی تور قانون او فلسفه یادوي، هلته لګیا یې د ډیوې لاندې تیاره خوښوي. د انګریزۍ د ډکشنرۍ په ګوډ ګوډ ښه پوهوي، نور درله هېڅ نه درځي ته غریب په څه پوهوي. د انګریزانو د تاریخ دې هم ریسرچ کړی دی، زیارت دې ټول عمر د دې خلکو د چرچ کړی دی. ستا د خامو لیکلو نور په ځان کتاب نه لرم، ستا د خامو لیکلو نور په ځان کتاب نه لرم. ستا په غم ویر کوم، په سترګو کې مې آب نه لرم. په رڼا ورځې تورې شپې را باندې مه راوله، سم مسلمان شه زلزلې را باندې مه راوله، سم مسلمان شه زلزلې را باندې مه راوله. مسکی سنگین حالاتو ته لداره وکه نه وه، مسکی سنگین حالاتو ته لداره وکه نه وه، یتیمه و بېڅوکه و بې پلاره وکه نه وه. او چې سات ترې نه هم هغه ځای وتله خدای خبر شه، چې سات ترې نه هم هغه ځای وتله خدای خبر شه، وره به مې تاو شوې له مزاره وکه نه وه. چې سات ترې نه هم هغه ځای ختله خدای خبر شه، وره به مې تاو شوې له مزاره وکه نه وه. او یو زه یمه که نه ریباره هغه لیونۍ هم، یو زه یمه که نه ریباره هغه لیونۍ هم، په ما پسې زما په شان بیماره وکه نه وه. یو زه یمه ریباره که نه هغه لیونۍ هم، په ما پسې زما په شان بیماره وکه نه وه. او چې خط مې درته درغلی نو څنګه و جانانه، چې خط مې درته درغلی نو څنګه و جانانه، پرېوتې پې زما د اوښکو داره وکه نه وه. او مننه. او د علم او د فن خبرې چا به زده کولې، د علم او د فن خبرې چا به زده کولې، سپوږمۍ ته د ختلو بله لاره وکه نه وه. او دغه دوه درې شعره لکه ستا په شانتې ژوند د څومره زیات شم، لکه ستا په شانتې ژوند د څومره زیات شم، دومره زیات شم چې په خپله په ځان ثبات شم. او په طبیعت لکه د مستو جونو ملا یم، تاسې په طبیعت لکه د مستو جونو ملا یم، تاوېده غواړم خو هسې نه چې مات شم. په طبیعت لکه د مستو جونو ملا یم، تاوېده غواړم خو هسې نه چې مات شم. لکه وږی لیونی به ښایست ټول کم، لکه وږی لیونی به ښایست ټول کم، لږ ساعت لکه زه ستا په